بالاخره پاکستان افغانستان ته تسلیم شو. پاکستان وایي وخان د افغانستان خاوره ده او ځمکنۍ بشپړتیا ته یې احترام لرو. پاکستاني چارواکو تازه څه ویلي د وخان سیمې په اړه یې مهمې څرګندونې څه دي جزئیات په همدې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. پاکستاني چارواکي وایي وخان د افغانستان خاوره ده او ځمکنۍ بشپړتیا ته یې پوره احترام لرو. پاکستاني رسنیو د خپل هیواد د بهرنیو چارو وزارت یو ډیپلومات شفقت علي خان له قوله خپره کړي چې وخان د افغانستان خاوره ده او دوی د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا ته احترام لري. نوموړي د یو خبریال دې پوښتنې ته په ځواب کې چې پاکستان هڅه کوي وخان ونیسي ویلي دغه راپورونه ناسم دي. د نوموړي په وینا پاکستان کله هم نه غواړي وخان له خپلې خاورې سره یو ځای کړي. افغانستان زموږ ګاونډی هیواد دی، موږ خپلواکۍ او ارضي تمامیت ته درناوی لرو. او د ایران او تاجکستان ولسمشرانو د افغانستان پر امنیت خبرې کړې دي. د ایران ولسمشر مسعود پزشکیان چې تاجکستان ته په سفر تللی په ګډ خبري کنفرانس کې ویلي د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان سره د افغانستان پر امنیت هم خبرې کړې دي. نوموړي وویل افغانستان زموږ مهم ګاونډی هیواد دی او په دې هیواد کې وده او ثبات زموږ په ګټه دی. د سرحدونو د امنیت ساتل موږ ته مهم دی. د تاجکستان ولسمشرۍ ماڼۍ په اعلامیه کې ویلي دواړو ولسمشرانو د ترهګرۍ ضد افراطیت او نشه یي توکو پر ضد په شریک مبارزې ټینګار کړی او ویلي دي چې د ګاونډیانو امنیت د یو بل لپاره ډیر مهم دی.